تعالی عنہ اغا صحابی دے چې خپل مال نه تیر دے، خپل اولاد نه تیر دے، د خپل ځان نه تیر دے، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تکلیف نه خوخی، خپل ځان شهادت لور کوي، خپل ځان دار ترسي، خو لیکن د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین مخالفت داغه دا خلاف خبران نه کوي. حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ کافرونی ولده غزائے بدر کے کافر مړ شوی دی، قریش ډیر په جذبه باندې دي، وای چې مونږ با د دې مسلمانانو نه بدل اخلو. یو حضرت خبیب ونیولو، وی ویل چې دې خبیب خلق راجم کړل، خلق ته ویل چې دې خبیب ستمنګا مشران وجلی دي، د دن پارا د مرګ تیاریانې شروع شولې. ویخی جو دوارا لاسونا اخفی ورلا تڑری دی، عادتنا مخ کے خبیب توئی یا خبیب اتحب ان محمدا مکانک، اے خبیب اے تخدا وخی استا پزید محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغد گیرشی او اغد مرشی وانت فی اہلک سالما، او تفخبل اہل کی خوشحال اور روح جوڑی. وہ عشق دو خبیب دا سے حد ترسید لو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، جب جواب کی حضرت خبیب خلق توائل تاریخ کو پانو باندی داغا الفاظ پاتی شوی دی. اغوی واللہ ما احب ان اکون آمنا فی اہلی و ولدی، اللہ باندے میری قسم ہوئی زنخ و خوم چیزر اخفل اہل و عیال سر خوشحال و روغسم، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تدی زماد و جنا معمولی شان دی تکلیف ہم و نرسیگی. دے وینا داوری دلونا پس کافر حیران شل خبیب رضی اللہ تعالی عنہ اگر کہ دمرا وفاداری واچ خلق بالکل خاموش پاتشول، خلق بالکل اخلی پاتشول. بیائی داغین پس سلیب آغازے چی واللہ تیار کڑے و پانسی زیتے و خیجو، تیرونو غزارون پہ وکڑل، دنیزو غزارون پہ وکڑل، دوری پہ یویشتلی شہادت مقام تو رسیدو. خبیب رضی اللہ تعالی عنہ جباد خبیب رضی اللہ عنہ زبان دا اللہ دا یاداش نخالی نو، بے رسول الفاظ ویل اللہم بلغ عنی رسولک، اے اللہ قبل رسول دا خبر ورسوا چو خبیب سس چو خبیب رضی اللہ تعالی عنہ دا حالات داور تور سوا. حضرت خبیب یو یادگار الفاظ ویل فلست ابالی حین اقتل مسلما، فلست ابالی حین اقتل مسلما على ای جنب کان للہ مسرعی. زفر وان نلرم کزد اللہ لفارم مسلمان شہید ایگم، زما بدن دکم کم زے کی جرے زما بدن کپار طرف باندی پریوزی وکم لور باندی پریوزی اللہ دین دو جنا. وذاک فی ذات الالہی و ایشاء
یبارک علی اوصال شلو ممزعی زما مرگ د الله لپاره دے او کاغو واړی نو دغه ټوټي ټوټي شوی بدن باغی کی با برکت واچي نو دا د حضرت خبیب د اسلام سره مینوا دا د حضرت خبیب د الله د دین سره مینوا دا د حضرت خبیب د قران سره مینوا دا د حضرت خبیب رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینوا چې خپل ځان